د جلالاباد ښاروالۍ له لوري د اوومې ناحیې د سرکۍ سیمه کې د 29 میلیونه افغانیو په لګښت د دوو بيلابيلو پروژو چارې پیل شوې. د جلالاباد ښاروال عبدالرزاق ضیایي وایي دا د ممتاز باغ شارک دی، دا 604 متره سړک دی چې 12 متره بر دی او 1488 متره جیوچې لري، 311 متره ګلدان لري په مابین کې چې دا په قرارداد ورکول شوی دی په 18 میلیونه .8 نو دا انشاءالله دا کار عادي شروع دی، دا سړک به سم سي. په همدې سیمه کې د کابل سړک د پراخوالي پروژه چې د 300 متره په اندازه نوی سړک جوړیږي د هغې چارې هم پیل شوې. د جلالاباد ښاروالۍ ساختمان امیر ولی محمد په تړاو وایي 300 متره اسفالت سړک دی، ټولو طبقاتو سره 300 متره ویالې دي او یو پلچک دی، 100 متره ګلدانونه او کټاري دي، 250 متره پیاده روونه دي په عرض د مختلف دي چې بعض سړک 2 متره بعض سړک 3 متره دي، ګلدانونو رنګول دي، د سړک ترافیکي خطونه او کټاري دي او دوه بابه د سړک مسیر کې راهنمایي لوحې دي. د سیمې دوه تنه اوسیدونکي عصمت الله او ظفر خان د پروژو پیل ته خوښ دي. وایي دې سره به سړکونه پراخه ګردونه لري او ښاري ښکلا رامنځته شي. دغه سړک سره به انشاءالله چې ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي، یو خو به د کارخانو مخه به ډېره ښایسته پرې راشي او بل د چوک مشکلات به پرې کم شي، ګڼه ګوڼه به کمه شي او ډېر مشکلات به دې سره انشاءالله چې حل شي. نو انشاءالله چې سړک باندې موږ ډېر خوشحالي ولې چې دلته به راشو او دلته به وخت ناوخته ډېر لاره بندېدله او خلکو ته به ډېر تکلیف و. نو سړک باندې خو دې باندې په خولو باندې الحمدلله شکر دی چې پوخ شي، دا خو به ډېر خلکو ته سهولت پیدا شي او ډېره اساني به پیدا شي. له دې سربیره جلالاباد ښاروالۍ د ښار په بېلابېلو سیمو کې لسګونه د رغونې نورې پروژې پیل کړي.